پخوانی و لوبغاړو روهیت سټایل او هڅولای. پاټ کمنز واټر ماین دنده وکړه. هاردیک پانډیا نتاشا ته سخت ځواب ورکړ. سبا د پاکستان او امریکا لوبه ترسره کیږي. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. ویڈیو لائک او شیئر کړئ او زموږ یو فری هیټ یوټیوب چینل در سره سبسکرائب کړئ. د هندی لوبډلې پخوانی لوبغاړو نوموتو سیرو روهیت شرما ستایلې. یوراج سنگ چې د هند لوبې لیدو ته د امریکا نیویارک ښار ته ورغلی و، د لوبې په پای کې یې له روهیت شرما سره لیدلي. هغه له روهیت شرما سره خندلي او دې کار هندیانو ته سخت خوند ورکړی. هندي وګړو له یوراج سنگ مننه کړې چې د خپلو اتلانو د تشویق لپاره امریکا ته تللی. روهیت شرما په خپل لوبي شلوریز کیریر کې 4000 منډې پوره کړې، چې په دې سره له ویراټ کوهلي او بابر اعظم وروسته د نړۍ دریم بیټسمین شو چې شلوریز لوبو په کیریر کې 4000 منډې جوړوي. بل اخوا په ورته وخت کې روهیت شرما د نړیوال کرکټ لومړنی لوبغاړی شو چې 625 کمپلیټ کړي. تر روهیت شرما وروسته شاهد افریدی او ګریزګل هغه لوبغاړي دي چې په نړیوال کرکټ کې له ټولو ډېرې شپږیزې وهلي، خو دوی دواړو لوبغاړو تر اوسه 500 نه دي کمپلیټ کړي. هاردیک پانډیا بیګا شپه د ایرلینډ په وړاندې لوبه کې د ایرلینډي لوبغاړو د بیټنګ لاین اپ تس نس کړ او یو ځل بیا یې نتاشا سټون کوک ته وښود چې له تا پرته هم بریالی یم. هاردیک پانډیا په دې لوبه کې 4 ورونه ترسره کړ چې پکې د 28 منډو په بدل کې 3 مهم لوبغاړي وسوځول او په فیلډینګ کې هم له نورو ښه ثابت شو. یو مهم کیچ ونیو. په دې غوره اننګز او پرفارمنس سره هاردیک پانډیا ته د آی سی سی لوري 101 نمبرې ورکړل شوې، چې په همدې نومرو سره هاردیک پانډیا د هند او ایرلینډ ترمنځ د لومړۍ لوبې پلایر آف د میچ هم اعلان شو. هاردیک پانډیا په تیر سیزن آی پی ایل لوبو کې هونو لوبېده، خو په روان نړیوال شلوریز جام لوبو کې ډېر ښه لوبېږي. پاټ کمنز د لوبې واټرمین لوبغاړي دنده ورکول شوه. د آسټرالیا او عمان لوبډلې ترمنځ لوبه چې نن سهار ترسره شو، پکې یې د آسټرالیا د یو ورځنۍ او ټیسټ لوبو بریالي لوبډل مشر پاټ کمنز ته د واټرمین لوبغاړي دنده ورکول شوې وه. د کمنز لپاره د آسټرالیا د نن لوبې په ترکیب کې نتن اینډلس غوره شوی و، کوم چې یو عادي او بې تجربې بالر دی. له شک پرته چې آسټرالیا به دا لوبه ډېر عادي ګڼلې وي، خو په کار نه وه چې کمنز یې ډراپ کړی وي او یا یې حداقل د واټرمین لوبغاړي دنده نه وای ورکړې، ځکه دې لوبغاړي آسټرالیا ته سختې او خطرناکې لوبې ګټلې او حق لري چې احترام ورته شوی وي. او د پای خبردار چې سبا سهار د افغانستان پر وخت 5 بجې د پاکستان او امریکا متحده ایالاتو ترمنځ مهم او جالبه لوبه ده. نړیوالې رسنۍ په دې باور دي چې هایي امریکا وکولی شي چې پاکستان ته په خپل کوربتوب ماتې ورکړي. بل اخوا د پاکستاني لوبډلې روسي ماتې د دې هیواد خلک او د کرکټ مینوال خواشینی کړي او په خپلو زړونو کې یو ډول ویرې ته ځای ورکړی چې ګوندي له امریکا به هم لوبه وبایلو. دا به بلا ډېر خوند وکړي چې ګاونډیان مو د یوې درېمې درجې لوبډلې لخوا د نړیوال جام لوبو په جریان کې ماتې وخوري. کاش همداسې وشي. ملګرو، زموږ ویډیو هم دومره وه. امید ہے کہ میرا ای ویڈیو لائک اور شیئر کرو اور ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب کرو. تربیہ خیر، اللہ حافظ.